د قرآن چې کله سړی ګوري که احکامو تفسیر راواخلي طالبانو ذاتي سړي ته داسې شوق ورسي چې راځه طالبانو ته ټول احکام بیانوه او که نحوي تفسیر په لاس درسي وي راځه دا نحوه کې د بلاغتو کې د جارالله زمخشري خبرې کوه سخت خوند کوي او رښتیا هم ډېر خوند کوي طالبان او که ته هغه ته په لاس باندې درسي څه ورته وي تفسیر د بلاغتونو د فصاحتونو دا کې دا استعاره ده او دا استعاره طبیعیه ده او اصلیه ده او تمثیل د استعاره د تشبیه ده ډېر دومره خوند کوي ما ښه زړه وي طالبانو چې دا بیا وایم نه دا طالبان په دې مصروفه وه ځکه طالبانو ته باید ډېر لفظي تحقیقات ونسي دا بیا نور ملایان ورته وایي دلته طالبان یې ورې په مفهوم او په معنا پوهېږي چې انسانان ځان ته لاره پیدا کړي دا لفظي تحقیقات خو که طالب ته ووایې ټول عمر یې په دې کې تېر کړي هلته مفهومو شیان ترې نه ویرېږي بس طالبان یې همدې ته هغه کړي عبدالغفور وایه عبدالغفور وایه که څه که لیکم کتاب وایي غفور مبارک وایم نو بس ته طالب جانه زه لفظي تحقیقات 200 کاله دې تېر کړل په عربي یو ټکی نسي ویللی خو لږ لاره بدله که نو څه کفر کېږي عربي مطالعه نسي کولی په پښتو خو به یو ښه د تقریر کتاب نه وي راوتلی نو چې تر غفور او تر باسولي سړی راورسېږي او بیا یې عربي نه مطالعه کولی شي نو خو بیا د باسولی کېږده ذاتي که نه خو یو بله لار راواخله چې په 2 کلونو کې په عربي هم پوه سي په مطالعه هم پوه سي نسته لارې نشته لارې طالبانو نو زه نه پوهېږم چې تر باسولي راورسېدلی او بیا هم ته نه کتاب په عربي مطالعه کولی شي او نه الله دې رحم وکړي که نه دا به تاسې زه څنګه پوهې کوم نو وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ کله چې دوی ته وویل سي آمنو ایمان راوړئ کما آمن الناس لکه چې ایمان راوړئ صحابه قالوا انؤمن کما آمن السفهاء ایا مونږ ایمان راوړو لکه څنګه چې بیعقلانو راوړئ الا انهم هم السفهاء الا خبردار اوسېږئ دوی چې د بیعقلان خپله دي لکن کله به چې د منافقینو ته ویلې چې تاسې د صحابو غوندې ایمان راوړئ دوی به ویلې موږ د بیعقلانو غوندې ایمان راوړو الله وایي الا انهم هم السفهاء بیعقلان خو دوی دي ولکن لا یعلمون خو پوهېږي نه مخکې خو قرآن طالبانو دوی منافقین وبلل منافق دې ته وایي چې په ظاهره او په باطن کې کفر دلته خو صراحت وکړه طالبانو کله منافقین سول بیا دلته خو ایمان راوړئ وایي موږ داسې ایمان راوړو که دوی د بیعقلانو غوندې خو ظاهري که کفر بیا خو منافق نه سو که نه طالبانو الله صفت دې چا بیانوي د منافقینو نو دا منافق سو منافق خو دې ته وایي چې په ظاهره ایمان په باطن کې څوک اما دلته خو اظهار وکړو یا روح المانی دلته جواب کوي طالبانو وایي نه دا دوی خپل منځ کې دا خبره وکړه یو بل ته یې ویلې راځئ ایمان راوړو په ظاهر خو دوی ایمان راوړی دي منافقینو خو په باطن کې کفر خپل منځ کې یو ورځ سره کېناستل ویلې راځئ داسې ایمان راوړو لکه د صحابو غوندې څومره خوند به کوي دا بعضو نور ورته ویلې ویا د بیعقلانو غوندې ایمان راوړئ الله د دوی په راز باندې خبر سو دا د راز افشا یې الله وکړله تاسې په خبر پوه سو